عزیزانو دی وخت کې دوه خبرې د یو سوال په جواب کې تاسو ته عرض کوم. یو سوال دا دی چې دا رجب میاشت وه، تقریبا تیره شوه، عام طور باندې دې میاشت کې خلک زکات وباسي، اوس زکات چې دی هغه په چا باندې کیږي؟ نو زکات دپاره نصاب چې دی هغه شپږ نیم زره روپۍ دي. شپږ نیم زره روپۍ چې چا سره نغدي وي او د ټولو ضروریاتو نه بچت په هغې باندې کال تیر شي، نو هغې کې به بیا ڈائی پرسنٹ زکات ورکړي. سلو پسې دوه نیمې، زرو پسې پنځه ویشت، سلور زرو پسې توشوي سل، او دوه زرو پسې پنځوس، او پنځو سو پسې دولس نیمې. نو یو نیم سل او دولس نیمې، یو سل او دوه شپېته روپۍ اتانی، دا د شپږ نیمو زرو روپو زکات دي. چا سره چې بیا زیاتی وي لک وي، هغې پسې دوه نیم زره روپۍ داسې ورپسې شماري. نو زکات نصاب چې دی عزیزانو هغه دوه پنځوس نیمې تولې سپین زر دي او اووه نیمې تولې سره زر دي. کیو سڑی سرا نقد نصاب هم وی او بیا یو تولا سپین زری، نو ام دا باغې سره یو ځای کوي، او یو تولا سره زر وی نو دا باغې سره یو ځای کوي، او حساب به لګي او دو نیم پرسنٹ په حساب به ورکوي. دا د زکات د سوال کوونکی جواب. دویمه خبر عزیزانو دا ده چې اوس که په ریډیو باندې اوري او که د دوی په دې ټلویزیون باندې اوري او که د دوی په اخبارونو باندې ګوري، نو بغیر د دهشتګرد نه بل ټکی نشته. دهشتګرد دی او دهشتګرد دی، دهشتګرد دی او دهشتګرد دی، دهشتګرد دی. د دوی مطلب دا دی چې دهشتګرد هغه سړی ته وایي چې هغه بې ګنا یو سړی مړ کړي. تاسو په ایمان ووایئ چې نن په روی زمین باندې د امریکې نه لوی دهشتګر بل څوک دی؟ او
او داغین لوی سلیل او ظالم ملک بل سوک دهشتگرد خدا مانا دا چه بی گناه سره وجل کنه نو کابل کم ظلم امریکی سره کرده ده امریکا خودی یا عدالتن یا دو کسو کی ثابت کی چه افغانستان پا امریکا کی یو چرگ امرکلی او نن ار و رز لس زرا لس زل بمبارے پا قندہار او پا افغانستان او پا جلال آباد باندے لس زل بمبارے کی او بے گناہ معشومان زنانا سپنگیری دا پا کمڑکی نو اللہ پاک دے دا مسلمان ملکونا پغبر گستر گوڑاندی کی چھ پٹا پکینی او نظر نہ لگی نن دا ٹول خاموش تھی او دا نوی چھتا دا دہشتگردی نو ملے نو ظالم تا نہ لوی دہشت گرد بل سوک دے او بیا بی گناہ یو سڑے مڑکوڑ داد قرآن فیصلہ دا چو ومن یقتل مومنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها چاچی و مسلمان بی گناہ قتل کرو نو ددے سزا ب سی ددے سزا ب جہنم وی او جہنم ب سنگئی خالدا فيها طول عمر بدے پ جہنم کے ہو بیاد دا قرآن نہ ثابت دا چه من احیاها فکأنما احیا الناس جميعا من قتلها فکأنما قتل الناس جميعا چاچیو مسلمان دا مرگ نہ بچ کو د دې اجر به دومره وي لکه دا ټوله دنیا د ځمکې په سر د مرګ نه بچ کړي من قتلها فکأنما قتل الناس جميعا چا چې یو انسان بے گناہ قتل کړو د دې سزا بدای لکه د ځمکې په سر تمام بنی نوعه انسان چې دی دا ټول مړه کړ د یو په سر کې به ګناه دومره وي لکه چې د ځمکې په سر یې بنی نوعه انسان نه یې پرېښی دا ټولې وجه دي نن امریکا د یو په بدل کې د ټولې دنیا قاتل دی او کنه د ټولې دنیا نو عزیزانو نن هغه د ټولې دنیا قاتل هغه مونږه دوست ګڼو
او مونږ ورته دوست وایو. د ټولي دنیا قاتل ته چې څوک دوست وایي د دغې نم نه د کافر بچی بل څوک نشته. عزیزانو، د خدای نظام دی، تپوس شو چې شهید دی چې په ګولۍ ولګي یا په توره ووهلی شي، په دغه وخت کې خو به د ده دا د ګولۍ لګېدلی ځای یا د تورې وهلی ځای ډېر درد کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې نه، شهید چې په ګولۍ ولګي یا په توره ووهلی شي یا په بم کې والوزي، د ده دا زخم دومره درد هم نه کوي لکه د بیرې ازغې چې د سړي په بدن کې لاړ شي، دومره درد هم نه کوي. او د سا وتو سره د ده روح چې دی هغه بیا په جنت کې داخلي. عزیزانو، د شهید رتبه چې ده هغه په پیغمبرۍ پسې دویمه درجه ده. نو نن که صحابه د کابل په ځمکه باندې شهیدان شوي او تر اوسه پرې پراته دي، نو د افغانستان په تقدیر کې الله پیغمبرۍ پسې دویمه درجه لیکلې ده، د هغې په تقدیر کې. بیا د هغې د حوصلې ته ګوره، چې په ایمان درته وایم چې په روپۍ کې ټیډي پیسې ټول افغانستان ګبراو نه دی، بالکل. هر شپه پې سو سو بمبار، زمونږ دا ملک څه وایي چې بمباری ہوئی اور آگ کے شغلے بڑ اٹھے اور بموں کی آواز بڑی دور دور تک سنائی دی گئی. اسلام دیتا ہوئی، مسلمانی دیتا ہوئی، مسلمانی خود دیتا ہوئی چې په مشرق کې واورې چې د یو سړي په سر باندې درد دی او ته په مغرب کې اوسېږې او ته ورسره په تبه ځان ونه نیسې نو تاړو مسلمان نه. اوس اول په دې پلیتستان کې تاسو وګورئ ودونه دي صاحب، دا میاشتې را ختلې ده صاحب، بل دی او ګډا ده او هلکان دي او ښځې دي او ډمي دي. سهار نه چا تپوس کوې بیګا هم په دې واده کې ډمي ګډې دي مال خو کن. شیخ سادی صاحب وایي چې هر گناه کې کونی در شب یدین بکن، هر گناه کې کونی در شب یدین بکن، تاکہ اصدر نشینان جہنم باشی. او یار گناه چکے نو د جمعې پشپه کوا، ار گناه چکے نو د جمعې پشپه کوا، ولی تاکہ اصدر نشینان جہنم باشی.
چې په جهنم کې د دوزخیانو صدر خو یې کړ جمعې په شپه ګناه کوه د خندیر بچیا چې کم از کم هلته هم درته لویه رتبه میلو شي چې د دوزخیانو صدر خو یې کړ. زه خو ګورم دا قوم ودونو ته روان دي او د ګلونو هغه ګینټې په کاغذ کې تو کړې اخیستي وو دا بني آدم دي. رحمان بابا وی که ظاهر می د سړو دی زه سکړم که ظاهر می د سړو دی زه سکړم په معنا کې د چارپایو په حساب یم که ظاهر می شکل د سړی دی خو زه په معنا کې سپی یم. مونگا مانوی سپی سپی خری بلی او ٹکی واوری دا خنزیر پا ٹولو حیواناتو کی ولی زیاد پلید تے چالا ورزی دے دے جواب درزی خنزیر په تمام پلیتو کې د خنزیر نه زیات پلیت بل څه شی نشته. دا ولې؟ ځکه چې خنزیر بې غیرته بے غیرته څنګه دی؟ دی چې د کومې خنزیرې ښځې سره جوړی او یو دریم خنزیر راشی او د ده په دې ښځه وخیږي نو دی ورشي په جبه باندې هغه خنزیر پاک کړي چې ښه دې وکړه چې زما په ښځه وخاتي. وایې په ایمان په پاکستان کې ناشته که نه یاریږه ایمان سړی روستوی او خزه مخ کی سری للاس ورکی دا کنا دا نو نن من دا خنزیرانو نا بتری سره ور سره روانی دا دبلو دلا او خزه جوڑا کری سنگار کری دا ټول سری ور تگوری دا دا خنزیر نا بتر دے کنا دے د چا ښځه چې 24 ګنټې پردي سړي د هغه تماشا کوي او هغې ته ګوري دا د خنزیر نه بتر دی که نه. ستا ښځه خو تا دپاره ده که نه. ستا ښځه خو خره نه ده چې هر خر دې پېښېږي. نن ستا ملک داسې شو نن به په پاکستان کې چې په افغانستان کې اور بل دی او امریکا غوندې الله هلاک او تباه کا پروردګار یې د صفحه هستی نه مټاو کا الله یې د صفحه هستی نه مټاو کا. نن به په پاکستان کې چې د مسلمان درد په زړه کې وی چا به واده کړی چا به ډمان راوستی وی چا به ډمې ګډې کړې وی د دوی په ټی وی او په ټلویزیون باندې که د کابل غم ورسره وی د کابل د رونو غم ورسره وی چې هلته مړي پراته دي ښځې ویرونه کوي لګیا دي نو د دوی په ټی وی او په ریډیو باندې به تبلیغ کېدې. نن مونږ داسې مونږ له به روټۍ خوند را کړی وی مونږ به د چا پولاو کتلي وی تاسو کې به هم ډېر خلک د چا ودونه والي راغلي به یي څه چل دی کا ډېر راغلی کا ډېر راغلی
کار جڑا گلے کنا کار پتاو منڈم کار سی بس چاواز کڑے نہیں چی ورطا جس پی خوندی خلوازا کڑی ورمند ہوئی دی بیگان روٹے انہوں نے چی پول آو دے ایو نمی پختن ہوگل مالکہ دا غیوازل اتلے ویداو الڈی رخستا علوہ و پکیو کورما و پکیو کوفتے وی پکیو مریجی وی پکیو دین غل خوراک خدے چی وی اخری غل دا دا غلو لارے چی پا دی سرک تیری گی چی دا طول لارے غل دی پا خلک واچوم پا دی وقت کی دی ودونو ندا دا غل خوراک خدے چال تا پا مسلمان غور بلی گی لگیا دی طول کا حیٹ باندے جازو نا پی رازی او بمباری پی کی گی او نن تدلتا پولاونو تا ناستے تا خدای حلاک کا چه حلاک ستا لمبرم را روان دے واج پای در تا پملا تا پای که یو غرم دل تا پلندائی کشو یو غرم نو دل تا دی جماعت کی ما تا طالبان ویلی ویلی را مولانا سیب تا دل تا سملا نو دل تا بار ندی خانانو زی که مرچی کنستی وی نو در شپی بچی گوگوشو کنن نو در طول خلق با من دکلی مرچه کی بکی نسو جاسی بناسو یو پک سر کل کرو نو آغا بلور تاوی چی وازوانی مرچی سر پتکا ولی ولی ول پڑک و هیل تا نپاس نجاز و نگوری تاسو ما تا معلوم نی پڑک و هیل نو پاس دی کوٹا که دی پروتو ما دلتا دی جماعت کی او چترالی طالبو نو ما تا آواز که دشپی دو بجی وی گوگوشو چالا جاد را گئی ما تا وی چه مولانا صاحب مولانا صاحب مولانا صاحب وی علکا وی گوگوشو گوگوشو علا مرچه تا آمنده که تا سواغی اس پا دی جماعت کی او پتا خخلا سون که تاسو ټولو ټیزونه وانچول او منډې په دې دروازه به یو بل باندې ورپریوځئ یو پټا هغه هم زړونه دي چې نن په جلال آباد او په قندهار کې او په کابل کې سینې په مونو ته نیولي هغه هم زړونه مونږ مثال څه دی ما خو بمباری لیدلی دی په پاکستان کې د دې قوم حال بیم لیدلی دی داسې چلو چې جراګانو اتفاق وکړو چې اتفاق یې وکړو چې دا ټول خلک شوکی کوي نو دا موږ څه بلا والي یو راځئ چې موږ هم شوکی وو نو لاړه د یو جوارو په پټي کې څلور پنځه جراګان پټ کېناسته او یو اجړا چې دی هغه پلاره کې ودرېدو نو یو خر والا چېرته بار خرڅ کړی و بیا را روان و نو دا اجړه ور مخکې شو ویل یې خر ماما څه دي ویل که څه در سره یې راکړه مونږ غلی یو لاس شو کو دا اجړهګان چې څنګه خبرې کېږي که نه هغه ویل خر والا سره کوتک و پوه شو چې دا خو اجړه دی چې یو شړک یې ورکړو من دیکھلی آنور اجراگانو تبیل الخور را پاس وی پی جندو تاسو دی کافرو پی جندلی ای اندو پی جندی دی پاکستانیانو بوی اندو سر سل پاپر دی یو لور سل پاپر دی یو لور اندوان کا سل پاپر دی پی یو لور بیو نن اغا پاپر را پاسی سل پا مخکڑی ای پا کشمیر کی ار اورز اور ای کنا چې لس مرشو پنځه مرشو لس مرشو شل مرشو دیر مرشو اغا پاپڑو نن پا مخا کری ای کنا دوی دل تا مونگ تا ملیشو بادر کردائی او پلارای دا سو شیمی خیچا غیتا تا بلاوی لگا
این جی ون سے بنائی این جی ون اور دوس پڑے ٹوپا ہے پساری پاگے دپا سے جال ہے مچوری دل تک منگ داسی تیری آرام سار میں مایا ہوتا تھا ایسے سر و فضو آرام کے نہیں دا سکھ سر آرام کے منگے پی جندری پی جندری ٹل کافر ملکون و مسلمان ملکون پی جندری ادا بے غیرت دی دا روٹی خلاص دی دی دا توری ندی لا اول وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں وہ یغوز لاڑی چخلے بد عشتر عند بوئی کولو اس کا عطر مگی عمد امینی بوئی تین رد خطر انسان مانا دادا چی یو بل سر مانوس وی دا یو بل علاج وی پا یو بل قربان وی تا سوائے پا ایمان چستا درور پا کور کے مڑے شوی نو تب اخپل کور کے ڈولکے ہوگا گے نو منگا و تاسو ٹول دا یو بی بی ہوا و دا آدم علیہ السلام اولادی نو ٹور رونا یو کنا پلارم یو دے و مورم یو دا کنا دا نو زما درور پکور کے مڑے شوئے دے و زما پکور کے دفڑے غگی شرم دا سی لعنت ملک تا پکار عزیزانو عرض میں داو چا عظیم انسان علا سرے جور شی چاگا گناہو کی او بیا پیخ پیمان شی او ارادہ خدای تا درو جور کی دے زیبان دے دائے و اعتراض دے چی اللہ پاک خپل حقوق خو خلق و تماف کی دا خدای دی چی سمرہ گناہ کرے دا نو آدھر تماف کی چی دا غرد اگر اختیار لری دا اگر تا سوکوے لیشی چی دا والی لیکن دا بندہ حق چی دے اگر خدای نہ معاف کی اب بندہ پخپلا معاف کر دل تا قتل چ دے دا خود بندہ حق دے آغا سلوارا مری بندہ تا معافی کئی نوالا بدے معاف کی گی کنی نبکی نو سنگا خدا پاک معاف کر علماء لکی چے یو حقوق اللہ دی او یو حقوق العباد دی دا اللہ حقوق چی دی اگا پا توبہ معاف شی او دا بندہ حقوق چی دی اگا پا توبہ نماف کی گی اگا با بندہ در تمافی کئی نو علب تماف کی گی دا خو حقوق العباد علماء وائی چی اللہ دا چا دا بخن ارادہ او کی نو داغا بخنے تا با یو وجہ جوڑ کی وجہ بدا جوڑ کی چی دا سڑے چی دا کم قتل شوئے دی دتا با پا جنت کی یوزے او خی نو دے با تقاضاو کی چی خدایا دا زے مال راک نو اللہ با ورطوئی چی دی سڑی تا معافیو کا نو دازے بدر نو دے با داغذے متعلق دمرا پا اشتیاق کی وی بچی یا اللہ ما دتا سل دل معافی کرے دا خدا زے مانا را نو پا دے رنگ با اللہ حقوق العباد چی اغواری نو ام بے معافی تا سو خیال را کی نو عرض میں داؤ چھے انسان کامل سڑے علا جور شی
چاغ کی دا مادہ پیدا شی چی پتیر شو ٹول و بد و باندې خپیمان شی او خدای تروجو. عزیزانو دے صحابو جون تاسو گو رہے حضرت عمر تورا رئیس دیوا او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر پر کولو پسرا روان. لیکن چه ده پیغمبر خواه تراغه او پیغمبر ده زلپ پسترگو اولی ده او توبه اویستا او لا اله الا الله